فالګره ناوخته راورسېدم خپل ژوند له واپس راغلم هغه جذبه مې هم د درد غېږ کې په سټو ده وه د بېوسۍ اوښکې وې د بڼو سکو باندې د زړه ګودر پورې چغاری د مرغو نو هغسې شور د پیغلو نو د منګیو نو هغه فالګره په دې لاره په دې چم را نغله کاشکې چې بیا راشي او ماله زما فال وګوري زما په سترګو کې د ورکې مینې سوال وګوري هغه فالګره په دې لاره په دې چم را نغله شاید چې لار ورځینې ورکه د کزتې هیر شوم هغه د شوخ کتو میرمن استوګ نه چرته کوي کاشکې چې بیا راشي او ماله زما فال وګوري زما په سترګو کې د ورکې مینې سوال وګوري ماله زما د نړېدلي خوب تعبیر راکړي د بې اثره ژوند روښانه سباون پیدا کړي زما د خوا نه پاسي اوږه د سویلې وباسي زما سینې ناسویلي سره زړګی وباسي زه ترې نه هم پوښتنه وکړم چې څه چلو شو زما به زړه ساتي او ماله به بیا فال وګوري زر به زما لاس په خپل دواړه لاس کې کلک ونیسي او مایوسۍ به وایي چې ډېره دې په حال خفه یم ته چې څه غواړې هغه ستا قسمت کې چرته شته دی زه به زر زر د خپله جیبه قلم راوباسم د خپلو لاسو په تلو باندې به کرښې وکړم ورته به ووایم چې دې کې مې جانان نشته دی هغه به بیا په دواړه لاسه زما مخ ونیسي چې لیونیه و پاګله زما خدای ته ګوره ستا په تلو کې د جانان هډو لکیره نشته زه په تلواره به بیا بله کرښه راکاږمه د لاس لکیرې به دویو بل سره وجنګوم په ما لږ رحم وکړه ته خو ما نه ښه پوهېږې په ما لږ رحم وکړه ته خو ما نه ښه پوهېږې چې ته پوهېږې نو بیا ته پکې یو کرښه وکړه څوک چې تقدیر جوړوي هغه ته راله سوال وکړه ورشه په در کې ورته ولغړېږه او چغې وکړه ورته وایه تا نه یو بنده نن بې جانان پاتې دی د خپلو لاسو څو لکیرو ته حیران پاتې دی زما لاسونه به کړي ښکل ما ته به ښه وجاړي وایي به چپ شه کنه چپ شه کنه غلی شه نور ته څه وی زه هم په دې خپل اور کې یوازې سوځم خو ته خبرې بېوسی زمانه زړه خوړلی زه د ازل په برخه یاره د بل چا وختم بسره زه هم ستا په شانتې بې اشنا وختم د خپلو لاسو په لکیرو اوس باور نه کوم